कलम हो तो स्याही न रहे, जुल्म देखा हो किसी ने गवाही न रहे. شهر دی او زه 400 اوسیدونکې یم او زه په سیټي پوسټ باندې سلیکټ شوم. نه جی زه خپله ګولډ میډلیسټ یم الحمدلله. زما پی ایچ ډي روانه ده. زه ویل کوالیفاید جینۍ یم، نو سفارش خو زما په کتاب کې بګ نو دی. او نه جی ما ته ان ټي اس ته ما اپلای کړې وه، زما 70 الحمدلله سکور راغلی و. خو بیا لکه ما زما ته زه هغې علاقې کې اوس هم چېرته نیټ اکسس نه نو او ما افورډ کولی هم نه شو. نو دې وجې نه ما ته هېڅ پته نه وه. خو د سټاف ممبرز لکه د سکول والا خلکو ډېر زیات سټرګل وکړو. ایون زما کور ته خلک راولېږل. نو هغې وجې نه ما ته بس 2 days بفور زما دغه د order لاس کې دی. نو هغې ته ما د دوی وجې نه ما ته پته ولګېده، ځکه چې دوی فون نمبر بند و زما، نو دوی ما پسې کور ته خلک راوستل. نو دې وجې نه زه د دوی وجې نه سلیکټ شوم. نن لکه بینګ پاکستاني خلک دغه وایي چې سفارش کېږي او اپروچ کېږي او چې MNA کې دې ځای کې د خلک وي هغه وي. خو نن زما یقین شو، ځکه چې ما انتهایی بچپن نه زه ټاپر یم، نو ما یقین شو چې په پاکستان کې اوس موجوده ټایم کې میرټ چلیږي. نو سفارش پیسې ورکول دا که څوک ورکوي هم نو غلط کار کوي، ځکه صرف په میرټ باندې سلیکشن دی. ما ټولو کې ډومبې د الله پاک د مخې ته سجده وکړه. زما خپله مور سمرې لتلې ده، نو بس ما هلته هغوی ته بیا کال وکړو چې بس ستاسو دعاګانې ما د حق کې قبولې شوې، او بیا مې خپل هسبنډ ته حق کو، بس خوشحاله شو. اوس څومره خوشحاله یې چې اډر په لاس کې دی؟ سر اوس خو بس الله تعالی شکر کوم. نو هر کار دې وجې نه کېږي چې الله پکې رضا وي. نو بس دې باندې شکر کوم چې الله زه سلیکټ هم ټیچینګ درس دپاره، مطلب ټیچینګ ډېر ښه شعبه ده زما نظر کې. ټول مخکې خو که دغه هم راته وي چې کم اډرونه تاسو نن جاري کړو او څومره اډرز دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. او د الله تعالی ډیر زیات شکر دی، موږ نن آل کیټګریز وکړل سوای د پی ایس ټي نه، او ان شاء الله تعالی وشي ډیر زر ورځ کې او 36 اډرونه موږ نن ایشو کړل. دغه اډرونو کې د میرټ څومره خیال ساتلی شوی دی؟ فل 100% خیال موږ د میرټ ساتلی ان شاء الله تعالی. دې کې به داسې یو قسم نه چې هغې به یو نمبر ښکته پورته کړي موږ. دغه کوم کسان چې اډرونه ورکړه یا چې کوم کسان پاتې وي د هغې هغه پروسس په کومه طریقه شوی؟ کمیټې څومره محنت کړې دغه هم لږ نو زموږ د کمیټې محنت خو تاسو به لیدلی نه وي، خو الله ته معلومه ده او د ټولو خلکو ته معلومه ده چې موږ د ماسخوتن د بانګه پورې دلته ناست یو په تیاره کې، او موږ د هر یو څیز مکمل خیال ساتلی. ایبسنټ خلک هم د خپل کورونو نه ایستي دي او یو قسم موږ دې کې ایستلی نه دی. که ډیفر شوي دي نو هغه صرف په بعض کیس پکې ډیفر دی، هغه د خپل ډاکومنټ ډیفیشنسي په وجه چې کله برابر کې ان شاء الله دا یې اډر باندې سپاټ هغه وخوځي. اخري پوښتنه میډم چې دغه استادانو ته اډرونه میلاو شو، میل طرف ته ډېر زیات میلاو شو، فیمیل سایډ ته هم ډېر زیات اډرونه شي. په د 400 په تعلیمي ادارو کې به د استادانو کمې تر کوم حد پورې شي، او که چېرې د استادانو کمې پوره شي نو د تعلیم چې کوم معیار دی هغه به کوم حد پورې ښه شي؟ یو خبره تاسو ته کوم زمونږ دې اډرونو کې موږ ته چې ټول نه زیاته خوشحالي ده نه دا چې زمونږ ډېر غیر او ډېر on the far flung areas چې کوم دي چې کوم کې سکولونه د مودو راسې شړ پراتو دا هغه استادان دي او ادیب ولر شي، او ان شاء الله تعالی التبر تعلیمي ماحول دوی سره ډېر زیات خوشي، ځکه چې زمونږ هغه سکولونه به دوی سره او چلیږي. او ظاهر د 400 تعلیمي ماحول چې کوم ماشومان د دینه محروم وو، د استادانو محروم وو، د استادانو کمی په وجه باندې هغوی د سکولونو بهر وو، ان شاء الله تعالی د دوی د راتلو سره به هغه ټول ماشومان زمونږ واپس سکولونو ته راشي. دې پیرله چې کوم اډرونه شو هغه پروفیشنل ټیچرز نه دي، پروفیشنل ټریننګ یې نه دی اخیستی، نو آیا هو ډېر های کوالیفاید ماشومان دي. نو د دې ټریننګ به د اډر نه پس کیږي 9 مهینې ټریننګ دی. اب ګورنمنت دوی ته سره انچ کوي او په پایټ کې به دوی 9 مهینې ټریننګ کیږي. دغه راتوي چې دغه کمیټې کې کم ممبران تاسو سره شامل وو او څومره محنت کړې دغه کمیټې او دغه باقي پاتې اډرونه به کله پورې ورکوي تاسو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په دې کمیټې کې زمونږ ټول سټاف لکه نهار شو، زه شوم، زمونږ ډیو شو، صاحب صابرین شو، روحي لمبې شو، نور موږ سره ډېر داسې دي چې پرنسپلان هغوی پکې موږ سره امداد کړی دی او موږ د شپې او د ورځې کار کړی. دا د سکول د کلاسپورو ته پته لګي او دوی زموږ ډېر زیات خدمت هم دلته وکړو او دا اډرونه مو که خیر ورکړه د ماسخوتنه پورې موږ دونه کار کړی چې لکه دغه یو کینډیډیټ نه تاسو انټرویو واخیستې ده چې دې نمبر نه ټریس کېده، نو بیا زموږ میډم هلته وښې وې، هغې ته یې وویل چې یاره تاسو ورشئ دې کور ته د دې نه معلومات وکړئ. نو بیا هغوی بل نمبر راکړ او هغه بیا ستاسو هغې هغه فیلینګ وکتل چې هغه څونه بیا خوشحاله شوه چې سجدې ولګول، د الله شکر یې ادا کړه
نو دغه مهنت مونږ کړی مونږ نه څوک داسې پاتې شوي نه لکه مونږ کور په کور ګرځېدلي خو دا خلک مونږ دا ایبسنټ خلک مونږ راښکاره کړي سر الله په دغه پوره پروسس کې اخریت تاسو نه کوم میرټ څومره خیال ساتلی شوی دی د میرټ داسې خیال چې دې کې دونه ټیم په دې کې څه نشته ځکه چې مونږ د ټول دا ټول بچي دي زمونږ لوریان دي دغه شان زمونږ لوریان هم دي داسې زمونږ خویندې هم دي داسې زمونږ میندې هم دي نو مونږ به پکې داسې خیال ساتلی چې حقدار ته خپل حق میلو شي خو کې دغه راته وایي چې دغه کوم اډرو تاسو ورکړو کمیټه سور موده په دغه باندې کار وکړو او څومره په دغه پوره پروسس کې د میرا خیال ساتلی شو سراج بھائی تاسو هو اول نه چې کوم دی نو ډېر مهرباني تاسو په دې شارټ ټایم کې موږ ټایم راکړو او د دې اپوائنټمنټ ډیسټریبیوشن ټایم موږ راکړو دا خلکو تقسیم اډر خپل اډونه واغشتل اوس به د کمیټه د پروسس خبره ده نو کمیټه کم از کم 2.5 میاشتې په دې باندې موږ هارد سټرګل کړی دی زمونږ د ډیو ډایریکشن زمونږ د سپرډنټ ډایریکشن زمونږ د نو سټاف ډایریکشن دا چې دا کار موږ کوم دی فاینل سټیج ته ورسو ا دې نه معلومیږي دا چې موږ به سار راتلو کم از کم 8 بجې او موږ ماخام ماستن خپل کور ته تلو د دې ماشومانو د اپاینټمنټ په دې پروسس کې موږ چې کوم دی خپل هارد سټرګل کړی دی او موږ امید لرو چې موږ میرټ چې کوم دی وایلیشن نه دی کړی موږ میرټ چې کوم دی هغه فالو کړی دی او هر جنیت چې کوم دی هغه د خپل حق ملو شوی دی او زه خو میډیا په ترو باندې بار وایم چې دا د عمران خان حکومت او په 800 روپے په میرټ باندې نو کړی دی بس